الکه یار سمنم هو غره د خپل لیډر خبره بنه کې زما د لیډر نوم بناله پارٹی نوم بناله زه په سر ورکو اوس د توحید په ځای باندې بعد خلک نور شریکان ځان لپاره نشي یتخذ من دون الله اندادا چا ځان له پیر نیولې چا ځان له امیر نیولې چا ځان له لیډر نیولې چا ځان له شیخ او استاد نیولې خدای دې ته وایي کنه چې له ډوډۍ ورکړي وې دا گاک راغې سودا مې ولا خرڅ کړه پیسې مې تو ګټلې په دې بزانې ډوډۍ وای بل یو کس نه چاته پوس کړه واغه مال ته په یورپ کې وته ته خدای چاته وي زه خپل خزه ته خدای وي بعد ما خزه ما خو خاله بعد ما دا نو دا وانه معنی شریکی نو دی ولا وټونه پیدا کوي مشرکی غټی ناغه ته منبري ملاوي شي وزیري ملاوي شي بل سم ملاوي شي بل سم ملاوي شي یو ظلم دا پروانه ده ساتل الحمدلله چې ما ته لسکه سان ناس ته پینځه ناس تقطعت بهم الاسباب او وسایل بکټ شي پیر مرید لسن شي ورکه ولا مرید به پیر لسن شي ورکه ولا لیډر بل مرید نه پکاري گا مرید بل لیډر نه پکاري می کارکون کارکون او لا سرگرم کارکون بس ودا سرگرم دی نو هغه بیا په ځان نه پوهیږي هغه تم د نشستن ولګي نو بیا نشپ ګوري او نو ورځ ګوري خو سرگرم سرگرم خپې یخی او سرگرم ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا اوس د توحید په ځای باندې بعد خلک نور شریکان ځان لپاره نشي خلک ځان له شریکان نیولي پکار دا وا چې د ټولو نه زیات احسان الله تعالی کړی دی کمال د ټولو نه زیات د الله تعالی سره دی مهرباني د ټولو نه زیات د الله تعالی سره ده نو بندگی دا هغه کې نو د ټولو نه زیات محبت د الله تعالی سره ساتي لیکن په انسانانو کې بعض انسانان داسې دي چې هغه د الله تعالی غوندې محبت د نورو انسانانو سره ساتي ځان له بوتان نیولي یتخذ من دون الله اندادا چا ځان له پیر نیولې چا ځان له امیر نیولې چا ځان له لیډر نیولې چا ځان له شیخ او استاد نیولې او چا سو چا یو مرګري خبره کوله په لندن کې مې دیو دکاندار نه تاسو کو چې ته خدای منې وې راته وې چې آو مې ما وته چې ته خدای چاته وې ما ته وې چې ته کینه اوس براش مشاله راه سودا ایت کوله وې دا گاک زما خدای دې مې خدای دې ته وې کنه چې له ډوډۍ ور کوي وې دا گاک راغې سودا مې ولا خرڅ کړه پیسې مې تو ګټلې په دې بزانه ډوډۍ واله بل یو کس نه چاته پوس کړه واغه مال ته په یورپ کې وته ته خدای چاته وي زه خپل خزه ته خدای وینم بعد ما خزه ما خو خاله بعد ما دغه خدای اخزه به وجه ما دغه خاون خدای دې نو دې ته وي به وقفان لیډرانو نه خدایان جوړ کړي چې لیډر وته سوې بعد لیډر خبره مني ته وته وایا کنه او یا ته د الله تعالی توحید بیانوا بیانوا او دلایل وایا دې به ته د بوزه خپش بچي سره لقی خو ته د لیډر نوم والا چې وسه پته ولګي ها په دې کې سرکار دی وای تا په کې نورې خبرې شروع کړې ته کو سم دم سړې وي اوس خو د باندې بل سي چلو شو نو چې لیډر دې ځان لکم نیولې نو هغه باندې ټچ کې اس خیر اشربوا فی قلوبهم العجل بکفرهم مونږ مم کې په مزرو کې به سخیم ارچا په مذهب په نوم باندې لیډران دي او د بے مذهب لیډران هم دي بے مذهب فخرم کوي خو دغه ردس خې په دماغ کې دی نور ټول بوتان ماته خدا په کم ترخ کې چې کم بوت دی دا نه ماته مولانا مودودی رحمه الله فرمایي دار چا خواله چې ورشم نو زه ویم دی به بوتان ماته هغه وایي زه خو بوتان ماتوم زه ویم واقعي دی به د بوتانو مخالفي وایي هغه چې زه معلومات کوم هغه په ترخ کې ځان لم یو بوت نیولی وایي چې نه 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 وایي د ټولې دنیا بوتان به ماته خو زما بوت به نه ماته وایي داسې مې له اوسه پورې سو کوم ونه لیدل چې هر بوت ماته کم لیونتوب او کم جنون کې چې زه مبتلا یم په دې مجنون ما په دې جنون مې مجنون یو ونه لید ار سړی په دماغ کې په ترخ کې ځان بوت نیولې مدا بوتان دي خل انداز یحبون تا ته اندازه لګاو بیا حاج د استادانو نه خلق بوتان جوړ کړی قرآن هغه معنا ټیک دی چې د تخپل شیخ کړی دا پارټي او د ډلې نه ځان بوت جوړ کړی دا پارټي فیصله بد نه اوذ بالله د قرآن ټکی نو دا د هر چا بوتان دی پیر یې ځان نه جوړ کړی هر څه ورته وایه خو ګوره پیر ها خلاف خبره مه کوه هر څه ورته وایه خو ګوره د پیسې په باره کې خبره مه کوه وایي سر مې د نظر شو ګوره نوړې له بګوتې نه ور وړي چې نوړې ته معمولي غونې کمیږي نه بس د ده سا وځي بالکل هر څه ورته وایه خو دا ورته مه وایه چې دا پیسه څنګه ګټې نه پیسه هر څنګه چې ګټي دا پیسې نه بوت جوړ کړی خواهشاتو نه بوت جوړ کړی وایي دا زما خوښه ده نو دا بوت پرستی خلک ومن الناس او زین دخل کنه من غدی اتخذ من دون الله جن سوا د الله تعالی نه اندادن شریکان اندادن
شریکان نشی دے شریکان نہ مراد سوک دی نو تفسیر کبیر راواڑوا روح المانی راواڑوا روح المانی وئی الرؤساء دے نہ مراد سرداران دی رؤساء رئیس سردار دے سیب دے غٹو ہدے دلوی سڑے دے الذین دا اغا سرداران دی یطیعونہم چہ دا سے خبر منی طاعت ارباب سنگا چہ خلق دا خدایان منی سنگا چہ خلق دا خدے منی من الرجال او دا سی رجال سڑی ام سڑی پوئے گا پا خبر منی خدے و تا خدے وی تفسیری کبیر وی انہا سادا دا سادگان دی سادگان سرداران سادا وی ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا من دا سادگان منل دا سادت دا سرداران منل وکبراءنا دا غٹائٹ منل نفا ادولون السبیل دا لارن خطا من سا خبر من ویج دا غٹ خلق دیلا بس ای خبری کرد نو دا سرداران او دا کبرا نو دیکھو خلق دا بوتان دی نو دار چازی دا سیاسی لیڈران ٹول دی دا دا پارٹو مشاران دا پیران دا مولیان نو دا دا ٹول سی دی چی چاو تا خدایان ویلی او چا ویلی چا لکا زمان خدایی بمانی بوتی تا زان جوڑ کرده یا خلقو تا ویلی زمان بوت جوڑ کرده یا دا تا خبت ہے چی خلقو رانا بوت جوڑ کرده دا سی پی خوشا لئی یا خلق دنا چار چا پیر تاویی او ویا لکا زد بردست بوتی ما نو دا سی پی خوشا لئی و شاباسی و لور کی دا مطلب شو انہا السادت اللذین دا اغا سرداران دی کانو یتیعونہم چی دی خبری منی چی دی سمنی یتخذ من دون اللہ اندادا دینی سی سواد اللہ تعالی نور خدایان او بتان او شرکان او یحبونہم من ورسر ساتی کحب اللہ سنگ چی من دا اللہ سر پکار دا اللہ کہ وہ یار سمنم ہو گرے دا خپل لیڈر خدا خبر بنکے ہوئی گو زمان دا لیڈر نم بنا لے دا پارٹی نم بنا لے گو ایسا پی سر ورکو بددگا دے نو تب اللہ پسے گردے جاتا ہندوستان تب پسے پا ہندو پسے تب ہندوستان کے پا ہندو گو رے بنیر تب پسے سے اگر میرے تاسی ویجی شکلی وینی نور دلتا لگ دی بے وقوفوں کی کیا کمی غالب ایک ڈھونڈو ہزار ملتے ہیں ہاں بت پرستوں کی کیا کمی غالب زبا خیر دا غالب نمافی ہوا شیر بولا بدل کم بت پرستوں کی کیا کمی غالب ایک ڈھونڈو ہزار ملتے ہیں ایک ڈھونڈو ہزار میں بے وقوف اسلب ہے بت پرستوں آیا وزن برابر دے شیم ٹکشو اندادن شریکان یحبونہم من ورسرساتی کحب اللہ سنچی من دا اللہ سر پکار دا والذین آمنوا کسانچی ماندار دی اشد حبا للہ اگر خود سخت دی پا من کی دا اللہ سر اگر دا اللہ گوندی من دا بلچہ سر نکی اگر دا اللہ پزے من دا پیغمبر سر نکی دا پیغمبر سر دا پیغمبر پزے من کی دا اللہ پزے ورسر نکی دا اللہ دا من زیخ پیغمبر لن نشی ورکولے کورکولے شی ولا تاس با دا اللہ دا من زیخ پیغمبر لورکوی ہاں دا پیغمبر دا من زیب بیا صحابی لنا ورکوم اور صحابی دا من زیب غیر صحابی لنا ورکوم دا خو ارچا مرتبہ دا دان لہا نو اشد حبا للہ سخ دی پا محبت کی دا اللہ سر خو دیلا داغ ندے لی دلے زکر دے سکاروں نہ کئی دیلا داغ ندے لی دلے داغ ندے خوڑ لے نو کہ داغی او خوڑ بیا با دے سے نئی نو آگا خبر پسی رستو کئی وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا دا يرى پا معنى دا رؤيت علمي دي نيو ترجمكم وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا او كچرتا پوئي دي اغا کسان چه ظالمان دي پسو سنگا پوئي دي كما يعلمون اذ يرون العذاب لك سنگ چه بپوئي شي چه کل عذاب ويني وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا او کچرتا کہ وسپ دی دنیا کی پوئی دے اغا کسان چی ظالمان دی سنگا از یرون العذاب سنگا چی بپوئی شی چی کلوین عذاب دا عذاب دلی دو پا وقت کی چی سنگا بپوئی گی کدا سی وسپ پوئی دے او اغا چی بپی پوئی گی از یرون العذاب چی کل عذاب وینی نو پس بپوئی شی کما یعلمون اغا پت یعلمون چی پروت دے دا غیر پارا مفول سدے ان القوة للہ جمیان دے
وَلَوْ يَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا كَمَا يَعْلَمُونَ اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ او داغ کما یعلمون دا پارا مفعول سدے ان القوة للہ جميعا نمانا داشوا چکا چرتا پوئی دے وس پا دی دنیا کی اگا کسان چی ظالمان دی سنگا چی پوئی بشی چکل عذاب وینی او چکل عذاب وینی نو پا سبا پوئی شی پا دی با پوئی شی چی ان القوة للہ جميعا چی طاقت خدا اللہ تعالی دے طولو وان اللہ شدید العقاب او اللہ تعالی سخ عذاب والا دے شدید العذاب نو چی پا دی پوئی شی وے لکا سنگ چی با پاگا وقت کی پوئی شی چی عذاب وینی او چی پا عذاب وینی نو پا سبا پوئی شی چی اللہ تعالی سخت طاقت والا دے و سخت عذاب والا دے نو چی وس پا دی دنیا کی پوئی شی وے نو سی چل بشوے وے نو وے لمت تخذو من دون اللہ اندادا کنا لمت تخذو من دون اللہ اندادا دا لو جواب محذوف دی نو بیا بیا دا اللہ تعالی نو بغیر نور شریکانو نوے نیو لی مطلب دا رے چی دیم دا سی پوئی اول غاری لکا جہنم تا چول چی سنگ پوئی اول دی او دا سی پوئی اول دا پارا خو وقت مقرر دی دی دا دی شرک نا داغ پوری نقل آری گی جسو پوری داغ نہیں لی دلے داغ نہیں خوڑلے نو دا داغ خوڑلو وقت را روان دی خو آغا وقت کی با پوئی شی خو بیا با آغا پوئی فیدہ نکی او وس چی که با پوئی فیدہ کی نو آغا پوئی دے حاصل لینا دے آغا سی پوئی اغواری نو آغا سی پوئی خود آلا چی جہنم تے وروا چی او داغی دا پارا وقت مقرر دی دا مطلب شو دے وی چیزی ما تے بخام خو خواه نو زبی علو منم نو بے خیم دتا خو بیا بولا ورغلی بیا بولا ورغلی او بخو دیش دتا اید یراون العذاب التا بے وینی خو وینی نو بیا بے منل سفیدہ نکی نو چو اس منل فیدہ کی نو تے منی نو او چی کلا بے او منی نو بیا بے منل فیدہ نکی بیا برتوی چی منی نو شاب اوسی ساکم چی منی نو ساکے اذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا چی کلا بیزار شی بایکاٹ بو کی براءت چی کلا بیزار شی آ کسان اتبعوا چی داغی تابیداری شویدا من الذين دائی کسانونا اتبعوا چی آغی تابیداری کردا نو دا سوک دیا لکا چی تابیداری شویدا او تابیداری کردا نو تابیداری شویدا نو آغا مشران دیا چی تابیداری کردا ناسی دی نو وای لیڈران او کارکنان اتبعوا سوک دی بیدین لیڈران اتبعوا سوک دی بیدین کارکنان اتبعوا سوق دي بيدين استاذان او اتبعوا سوق دي بيدين شاگردان اتبعوا سوق دي ها بيدين پیران او اتبعوا سوق دي بيدين مریدان نو دا غینو یا شاگردی استاذی یا لیڈری او کارکونی او یا پیری مریدی نو نور سی نو تا بگیر اسم مانے اسم بگیر نمانے دا بوتان او من جواران بوتان او من جواران دا ورأوا العذاب او دا طول بغذاب ویني وتقطعت بهم الاسباب او دا دی پا منزقی با وسائل کرشی اغا ذرائع سبب ستوئی ما یوسلو الى الشی پا دنیا کی دا پیر او مورید دیو بل سر پسن خطیو پا کم را سی تڑیلیو خود پیر بم سا مطلب شکرانے بے گوختے او دا مورید بم سا مطلب اغا بم چاہتا کہ گدائی مریتا پا تمو دا دی بیدین شاگرد او دا بیدین استاد بم سا دا دنیا تعلقو زکا خوی استاد میں پاتے شوے دے اتعلق پاتے شو کاروبار و شیطیز دک اللہ فیسی ورکو علم تواست بس خبر ختم شو دارنگی دا بیدین لیڈر و بیدین کارکون ہم دیو بل سر تڑھ لے دے دا دی لیڈر کارکون تا ضرورت تے چی مالا ووٹ پیدا کیو ما ڈنگ ڈنگے ما لگا گئیو ڈول کیا را لگا گئی چی زما دا زبر گئیو زما دا لیڈر دمامی گا گئی کارکون تا گئی لگا زال تا کی پزے پزے زما نمونہ زے پزے لگا خود رسول نم مالا خود زما نمالا ادا بدبخت هم الله و رسول په نوم نه خوشاله کیږي د دونو مالې نه بس خوشاله کی او د ده لاندې امیران ممیران چی کنه د صوبو او د زلو ده مشران چی هغه هم چې دی نو د الله و رسول نوم کمل او د دې لیډر نوم ډېر لی مونږ خو ځکه غرق پر کیو چې مونږ د لیډرانو نومونه نالو د الله نوم ولې نالو چې د دونو مالم نو هغه را دنه فایده نو بیا هغه ته ډېره میلاو شي نو سبکه زکات مکات دلم ورکي کروڑونه ووایي دله پکې لکونه ورکي چې لکونه ووایي دله پکې زرګونه ورکي نو دا وانه مانی شریکی نو دے ولا اٹھنا پیدا کئی مشرکی ہے غٹی ہے نو آگا تا ممبری ملاوشی وزیری ملاوشی بل سا ملاوشی بل سا ملاوشی نو بیا دا سی راجی نو بیا علا فرق المراتب بیا تقسیمی نو بیا پک سوک مراور شی سوک خوشحال شی چالا دیرا ملاوشی نو خوشحال شی چالا نی ملاو نو خپای نو دا پا دنیا کی دا یو دا یو نفیدہ دا بلنا ربنا استمتع بعضنا ببعض یو بلنا فیدی علی
وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا، بس نیټه پوره شي او خبره ختم شي. نو قال النار مسواكم، الله ويزي ودوزخ تزي شاب يلا ليدران بمخ يو تاسو ور پس او جنډي بده پکې ولاړي. لكل غادر لواء، پار غدار کې بجنډي او کوم ځای کې عند استه پدیرست حصہ کې به ولا ورګړي کې دې شدا بل پټه هغه جنډي ار سړی کې بده پټه هغه جنډني هغه ولاړي. نو په غټو کې بغټي ولاړي چې د ټول پاکستان لیډری او د ټول دنیا لیډری پاک به غټه جنډا ولاړي ټول خلک. او چې بیا پس رستو د سیبرا دي، نو کې دې شدا کلو هغه د کلو پاره کې هم ولاړي خبره شي وړي وړي لکه په غاډو چې ګرځي دا خاجي غټه وړي جنډي خوې کې استبر الذين اتبعوا من الذين اتبعوا بیا باغه ته وي چې بیخ دی وده دا جنډه لري که بدی ښکار هغه به ورته وي چې په ما کې چې لګېدلې ده او په تا کې دغه لګېدلې ده به ورته وي په ما کې ده وایي خدای خو دې تا تباه کړي چې تا په هغه وایي تا دې خدای تباه کړي ولې تا رانه پیسې نه وي اغوستې سه مشر به ورته وایي تا دې خدای تباه کړي وایي ولې تا ماته نه وي زنده باد ویلي نو هغه وایي زنده باد چې مې ته وي خو خدای دې تباه کړه خو تا بس ډېرې والې لږ به دې پکې ماده راکولې کنه تا به مال هم لږې راکولې وایي ځان له به ډېرې والې نو دا جګړه بلته روانه وي او انشاءالله موږ به ورته ګورو تماشه به کوو. الله تعالی دې موږ د دغه جګړې نه امان راکړي. موږ خو الحمدلله د چا داسې سیزونو کې نه یو. موږ خو ته په دې دنیا کې بېزاره بېزاره اعلان هم ډېره موده مخکې کړی دی، پوهېږې په پښتو باندې که نه؟ په دې سیزونو کې نه یو، په دې اوچتولو ښکته کولو په دې پړ وړ کې په دې غټه کولو وړو کولو کې نه یو، په دې لیډران جوړولو کې نه یو، په دې کې نه یو شامل. یو د الله او د الله د رسول خبره ده، بس که د چا خوښي. نو دې وجه نه خو رانه خپل شاګردان هم دغه دي، وایي دی پکې دغه نه وایي، خپل شاګردان هم رانه خپي. دا جمع تلوار بیا والا دا د پخنی زامن مونږ پور کې تربیت کړي مونږ، دا چرچرکیان دا د چنچڼې هم راعلم او پوه یم نه. او دا اوس وایي دا نه راولو ته، ځکه دی خو پکې داسې خبرې کوي. نو ولې دا ته وګوره دې شیونو ته، د چنچڼې ته وګوره، وایي خرې ته ګوره، په ډیران شپې ته ګوره. دا هم د خبرو شو، خرې ته ګوره، په ډیران شپې ته ګوره. دا هم د خبرو شو. دین په دې پوهېږي چې دا په کار دی او دا نه دي. ما ته چل خی، نو زه داسې نه یم چې ما ته دې څوک چل نه خی. که دې څوک پیرا پیدا شي، زه په دې پوهېږم چې هغه د قرآن زما نه ښه ورځي، نو زه به بیا تا ته نه ویم، زه بیا د هغه نه ویم بیا. خو تا ته وګوره او ته ما پوهې، تا ته وګوره ته ما پوهې. کورکمان دې مونږ ته یو کورکمان په ساري حاج، نو وایي چې نه داسې خبرې پکې کوه او داسې پکې مه کوه. یو ما راغی نن لس پنځلس کاله، پنځلس کاله به کېږي تقریبا، نو ماته لګیا دی لګیا دی لګیا دی. بیا ماته وایي یاره بس داسې ښه خبره داره چې ته د چا نه مطمئن یې، نو ځان له پارټي جوړه کړه. مازه چې بیا ستا مشورې ته حاجت راغی، نو بیا به تا نه مشوره والم زه، پس ځان له بیا پارټي جوړه کړه. وایي دی خبرې، نو په خبره هم نه پوهېږي، ډوډۍ نه پېژني د اوسه پورې، او ته بیا ماته لګې نه شي. نو دا پکې دا دسې دي. نو دا ولې دا؟ ځکه چې مونږ دا خبرې نه کوو. مونږ دا بني آدم اوسه دغه بني آدم والا نه یم، پوهېږه په خبره. د الله او رسول خبره کومه که منې منه که نه وې. نو څه وایي؟ وایي ګوره ورته دا وایي دومره نه پوهېږو، دومره زرګونه خلک مونږ راجمع کوو او دومره غټ لیډر به دې جوړ شي، زرګونو خلکو به تقریر کوي. ما زرګونه چتو تا او چندخانو ته داړو تقریر نه کوم. دا چې چتي چندخان چې ته ماله پنځلس لکه چندخان راجمع کړي، نو زه ورته تقریر کوم. چې پنځوس زره منګکان راله جمع کړي، نو زه ورته تقریر کوم. حاجی بیزی او ګړو را راځه مګر لګي ګړي الګه په لاره را ګړبانه او بیزی چې دا ټول راځه مګر الګه به راځه تقریر وته وکا نو زه ګزو ګړو بیزو ته تقریر کوم. زړه د څه پیغمبران په دنیا کې چې یو سړی به خبر نه مینه، نو زه ولې دا غنه غټم سو؟ دا څه پیغمبران به یې کوي نه چې ټول عمر تیر کړ یو سړی خبر نه ده منلې، نو چې نه ده منلې نو ولې هغه به ګناه کوي په قیامت کې؟ خدای پاک به ته وایي چې کم از کم یو زر کسانو ته تقریر کړی وي. نه نه جی، تا د سره دین پیژندلی دی په دغه امام. دا شوق زما نشته، نه مې د تصویرونو شوق شته، نه مې د شهرت شوق شته، نه مې د ممبرۍ شوق شته، نه مې دا شوق. زما نوم دې په دیوال ولیکي، زما نوم دې په پوسټر ولیکي، او زما نوم ته د زنده باد ووایه ورچا. دا نوم دې دا ستا نوم دې وکړي، دا شوق زما نشته. او الحمدلله اوسه پورې په دې قایم یم، او دا دعا راته کوه چې په دې مې الله تعالی قایم ساتي. دا دوه خبرې په ذهن کې کښېنوم. دا دوه ډېر لوی نقصانات د دین الله تعالی زه ساتلی. ما ذئبان جائعان ارسلا في غنم بافسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدينه. دا مال اغمر محبت چې کوم سړی د دین نه واړی، او د شهرت او د جاه او د منصب هغه محبت دا هم سړی د دین نه اړی. داسې ته اړی لکه زمري دومره نقصان په ګډو کې نه کوي لکه داسې ژمنه چې کوي. او دا شهرت زما شته نه، پوهېږې؟ امیري او ممبري دا د تا ته مبارک.
او د ډور خلکو ته تقریرونه ته کا چې تا ته کوي ما ته پته دی څنګه خلک تقریرونه کوي تم په دې خوشحاله چې هسې انګا بنګا راته وایي او هغه هم په دې خوشحاله انګا بنګا والله لږ میلا ملې ننګ ملاویږي د پیسې سل خرڅېږي نو تقریرونه تا له څه کم نه دي پوهېږم خبره او زه ډوډۍ پروا نه ساتم یو ظلم دا پروا نه ده ساتلی الحمد لله چې ما ته لس کسان ناست دي که پنځه ناست دي زه دا غواړم چې څوک ناست وي چې په خبره پوه شي دا مې د زړه ارمان څوک مال راغلی زه څه ویم په دې خبره پوه شي مدا مې ارمان دی بس پنځه دي وکړل سې دا پروا نه ساتو دا قیامت کې به زما نه خدای تپوس نه کوي تا ته څو کسان ناست دي وایي دا وګوره دومره ښه موقع ته میلاو ده او سټیج ته میلاو ده یاره وګوره تا که خپلې خبرې نه اوړي کنی دومره زرګونو خلکو ته به خبرې کولی زرګونو پیشوګانو ته یې ته وکړه او ما ته نصیحتونه مه کوه وتقطعت بهم الاسباب دا معنا ده دا مفاد پرستی ده دا مقرر چې راځي هغه وایي چې یاره زما هم تصویر په اخبار کې راغی لکه داسې خلکو ته یې تقریر وکړو دا لاسونه یې داسې والي وو داسې ګډېده په سټیج باندې په دې سټیج باندې د ګډېدو دا ځان له یو کرتب دی دا هم ځان له مداریتوب دی یو لیډر دی نه په سټیج باندې تقریر کاوه او دا لاسونه یې داسې نیولي وو نو بیا ځان ته وکتل چې ورګه تصویر دپاره برابر یم که نه ښه پې خلک پوه شو چې داسې کوي ده دا دی دپاره دا کار کوي بالکل په سټیج د دې دپاره شي چې دا شکل مې دا پوز برابر دی که نه پوز پېژنئ که نه پوز دا دې فوټوګرافرانو ته پوز ورکوي نو بیا دې خپل پوز ته سوچ کړي چې لکه پوز مې برابر دی که نه دی برابر ها جی استمتع بعضنا ببعض وبلغنا اجلنا الذي اجلت لنا دا مطلب دی ها نور تبصره رانه څه غواړي خو په دغه باندې پوهېږه که پوهېږي نو په دغه پوه شو اذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ليدران بدکار کونانو نه بیزار شوی بچ بی خموزه خو تاسو ذات زنده باد زنده باد کوون نو مالم لکه زګه کړي ونه زس خبرو مجدا شه رسې دي اما ته دسی وای چې زه خو دونه شه نو مخ تاسو به زنده باد نه بس به مو پرسه دم په زنده باد خو سره پوره پرسیږي چې ګره ویني خدای خو په ځان نه پویږي بیا لیډران پیژنې چې لکه سانی ناشي نو سمره سړی ته خو چې ګره ویني جوړ بس چې چل شي بس سړی پاواش پاواک لکه دا ماشوم نه ماشوم ورکوټ ماشوم چې دغه کې کنه نو هغه چې یو کسې اسې په غیر کې اړ لري دومره نه خو چې کله سره شپک کسه خو شپ پک ناشي او دا ماشوم په دې پوښي چې لکه دا خټول ماته ګوري نو په دیم داخل چنګ چنګ کې په دې خپويږي او چل ولکې چې نه زته څنګه سره نو دا سپینګره شو رته نه دا عقل لانړ لا اوس ماشومي چې ګره ویني بس بیا په ځان نه پوښي چې سی وي خو خبر نو یو خو نه دی ستا په خیال کې به یو یو نه دی ډیر شی دی اذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا نو دا دی په اوږه ګرځئ په اوږه ګرځئ په ځان یې سورئ او په قیامت کې به وایي نجعلهما تحت اقدامنا چې اوس پې په خپو وګرځئ دی نو په دنیا کې دی ولې په ځان سوره اوس به دې داسې نه ویلی چې په خپو پې وګرځئ دی پیغمبر علیه السلام چا په سر په اوږه نه و سور کړی که سور کړی و چرته تاسو مثال معلوم دی چې ښه آیاتونه وې او ښه زبردسته خبره وه خلک خوشحاله شو ویې چې هلکه بس راځئ چې اوس یې په اوږه سور کړی و ابوبکر صدیق سور کړی و په اوږه نو دا د دنیا دا دا طریقې دا داسې لوبې لوبې او ټوپ چل ول اس څه دکاو څه مداري توپ د دین درې سره څه تعلق دی وتقطعت بهم الاسباب او وسایل به کټ شي پیر مرید لسه نه شي ورکولی مرید به پیر لسه نه شي ورکولی لیډر به د مرید نه پکارېږي او مرید به د لیډر نه پکاري کارکن کارکن او لا سرګرم کارکن بس وایي دا سرګرم دی نو هغه هم بیا په ځان نه پوهېږي هغه تم د نشې شته نه ولګي نو بیا نه شپه ګوري او نه ورځ ګوري خو سرګرم وي سرګرم شپې یخې او سر یې ګرم وقال الذين اتبعوا وای با کسان چې تابیداری کړې وه او اوټونه یې ولکتلي وو او په دیوالونه یې وله زنده باد لیکلي وو په اوږې ګرځولی وو او د الله او د الله د رسول په ځای باندې د ده د لویه او د ده د رضا خبره کړې وه چې یاره جي لیډر رانه ډېر خوشحاله دی رپورټ یاره جي رپورټ پلان کې ځای کې کار وکړو او خبره یې هغه لیډر ډېر زیات خوشحاله شو هغه امیر صاحب ډېر خوشحاله شو ها وی وقال الذين اتبعوا وای با کسان چې ورپسې و ټول عمر لکۍ وې هغه کوم نواب ته خلک وې چې نواب صاحب ته د میخې سر یې او زه د لکۍ یم داسې وي څنګه کیسه وه اچا چا ته وې اوس نواب به وکړو بادشاه به وکړو څه به وکړو نه و سړی راغلی او هغه ورته وایي چې یاره مطلب یې موږ ستا تابعدار یو
ناغت وی ته د اثر یو مونږ ستا لکای نو دغه لکای واله برسه وای وی لو ان لنا کرره کجرته کې وی مونږ د پاره واپس د دنیا ته فن تبر من هم نستا سنه به جدا شو بلې پارټی کې به اعلان کو تا جنډه به کوز کو ستا بیج به کوز کو ستا د لیډری دا چغه بخپل او دا به وران فن تبر من هم مونږ بدن شو بیزار شو جدا به شو دنه كما تبرؤوا منا سنجدي جدا شزمنا كذلك يريهم الله دغه شيخي الله تعالى ديتا اعمالهم دديدا اعمال اعمال بيني اعمال اعمال غرر قيمتي شي توي كذلك يريهم الله اعمالهم داش الله تعالى ديتا دديدا اعمال خي اعمال غرر قيمت خدا اعمال دسي حسرات عليهم جدا افسوس ندي پدي باني بار بار با افسوس كي اوه کاش یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا چې د خدای لوی می بیانولی او د پیغمبر او د اسلام صفت می کاولی نو دا پکې کم کوته کو چې د صفت می کاو د ته می پلار وی پلار ته وی کنه وی وته د پلار نه زیاد غنی پلار ته وی نیا وته وی مور وته وی ها جی د پلار نه زیاد غنی وما هم بخارجين من النار او نددي وتنكر دوزخنا يا ايها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان نيك عمل چکه حلال ډوډۍ بخوري او چې آرام ډوډۍ خوري نو بیا دې عمل نیک نه دی اغلاګانې بنه کې ښه نقام مال بنه خوري ښه او چې د قام د پاره منظور شوی نو هغه نه به پرسنټیج نه لې ښه او د قام خزانه د تاواله ده نو هغه به په قام لګې دا به نه کوي دا نه یوازې دوکاندار غلطي نه چې بس دوکاندار هر څه ورلاړو دوکاندار پرې تندي ورتپه دا لیډران لګې آرامې خوري د قام مال ټولو خوړو خجي